بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ستړي مشي درنو لیدونکو زه زید دیداریم د بایزید روخان مالجوی رختون د پیژندنې په لړۍ کې نن راغلی یو چې ډیر یو مهم بخش د عمومي داخلي بخش ته درو پیژنو راځي ګورو چې په یاد بخش کې کوم ډول امکانات شتون لري او آیا ګران هیوادوالو ته تخفیف په نظر کې نیولای او کنه تر پایا مو ملتیا وکړي خضرمنو لیدونکو څنګه چې وینو ډاکټر صاحب ماینه کې مصروف ده نو منتظر کیږو تر څو ډاکټر صاحب سره یو مرکه ولرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ خضرمنو لیدونکو د بایزید روخان مالجوی رختون د پیژندنې په لړۍ کې نن راغلی چې د یاد شفخانې د داخلي څنګه و پیژنو دلته موږ سره د داخلي څنګه متخصص زریالی اوریاخیل سره مرکه لرو ډاکټر صاحب ستړي مشي مننه کوم دان تاسو ستړي مشي هر کله راشي خیر اوسه ډاکټر صاحب لومړی پیل بیل دین وکړو چې داخله ناروغي یعنی څه مجموع کې د داخله ناروغیو د دې طبابت یو برانچ ده یا یو شعبه ده چې د ناروغیو د تشخیص او تداوی سره ډیلینګ کوي یعنی هغه ناروغي چې جراحي ته ضرورت نه لري د هغه ناروغیو سره ډیل کوي او که په مجموع کې ووایو انټرنل میډیسن یا داخله بخش د ناروغیو په پریونشن ډیاګنوز یا تشخیص او همدارنګه په تداوی کې سرو کار لري ډیره مننه ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب که ووایو تاسو ته د ورځې په اوږدو کې په عموم کې څومره مریضان مراجعه کوي ښه خیر زمونږ کاري شفټ هر ورځ د سهار له اتو بجو شروع کیږي د مازیګر تر څلور یا څلور نیمو بجو پورې نو په دغه لړۍ کې مختلف ډول ناروغان دلته مراجعه کوي چې هغه نظر د هغې وضعیت ته مونږ کولی شو چې کټګورایز کړو که د او پی ډي په شکل یې ووایو نو تقریبا په انټروال د پنځه ویشتو نه تر دیرش پنځه دیرشو پورې ناروغان راځي چې بیا په دې لړۍ کې امکان لري چې ځینې ناروغان عاجل وي او ځینې ناروغان بیا په دې کې بستر ته ضرورت لري چې هغه هم د همدې یاد شمیرې په لړ کې راځي خو په مجموع کې د او پی ډي ناروغانو تعداد زیات ده نظر بستر ته یا عجلو واقعاتو ته په د پنځه دیرشو کسانو یا دیرشو کسانو پورې کیدای شي چې یو یا دوه یا درې واقعات عاجل رسي ایمرجنسي نور او پی ډي ناروغان دي ورځي وینوي وی منګل ډیره مننه ډاکټر صاحب محترم که د موږ د معلوماتو پر اساس د صحت عامه وزارت لخوا چې د متخصص ډاکټر فیس ټاکل شوی 200 افغانۍ دی آیا دلته کوم ځانګړی تخفیف مریضانو ته ورکول کیږي یا نه او بالکل دا د شفاخانې رهبریت یا د شفاخانې اداره داسې فیصله کړې ده چې تقریبا ناروغانو ته د متخصصینو د فیس په اړه اویا فیصده تقریبا تخفیف ده او دیرش فیصده فیس ترېنه اخلي چې په مجموع کې د فی ناروغ په سر 500 افغانۍ فیس د بایزید روخان اداره د ناروغانو څخه اخلي واقعا دا اقدام د ستایلو ده مریض چې دلته تداوی لپاره راځي او تاسې یو کورس ورکوي یا دوا ورکوي آیا بیا ځلې مراجعه کوي او کنه هغه د ناروغۍ تر نوعیت پورې فرق لري ځینې ناروغۍ داسې دي چې هغه هم رښتیا هم واقعیت چې فالو اپ ته پکې ضرورت شته ده چې هغه ناروغۍ تاسو په دې پوهیږي لکه د شکر ناروغان د فشار ناروغان د وینې غوړ ناروغان همدارنګه د معدې ځینې ناروغان چې هغې دا تکلیفونه لري نو دا ناروغان په مجموع کې البته د نړۍ په سطحه باندې د دې هغه د تداوي اصول دا رقم دی چې ابزرویشن لاندې نیول کیږي او د فالو اپ دپاره راغوښتل کیږي او ځینې داسې ناروغۍ شته ده چې هغه فالو اپ ته ضرورت نه لري تداوي هغه یو کورس اخلي او هغه بیا نه راغوښتل کیږي هغه ناروغان چې فالو اپ ته ضرورت لري او یا ناروغي داسې ده چې د فالو اپ وړ وي بالکل هغه ناروغان بیرته راځي خپل فالو اپ ته او د همغه عمومي سطحه باندې تداوی د اصولو په اساس د هغې فالو اپ موږ کوو الحمدلله ډاکټر صاحب ډیره مننه ډاکټر صاحب محترم کوم ډول ناروغان ډیر زیات مراجعه کوي تاسې ته ښه د ورځې په اوږدو کې خو چون دا بایزید روخان هسپیټال یا شفاخانه ده نو زموږ البته مختلفه برانچ لري
چې عمومي داخله ده، عمومي جراحي ده، د اطفالو داخله ده، نسایي ولادي ده، د سترګو څانګه ده، د غوږ پوزې او ستوني څانګه ده، ENT صدری څانګه ده. خو زموږ د داخله لکه څنګه چې مخکې په تعریف کې وویلې، داخله ناروغان د ورځې په اوږدو کې چې دلته راځي، لکه په ټاپ کې د شکر ناروغان دي، د فشار ناروغان دي چې لوړ فشار لرونکي ناروغان دي، هغه راځي، د سینې تکلیفونه چې لري هغه ناروغان راځي، او سره په څنګ کې د معدې ناروغان زیاتره راځي. خو که بیا په مجموع کې کټګوریز کو، د لوړ فشار او همدارنګه د شکر ناروغان او سره د معدې تکلیفونه چې لري، دا ناروغانو مراجعه بیخي فیصدي لوړه ده، خو زیات مقدار سره دلته مراجعه کوي. ډیره مننه ډاکټر صاحب. او په دې څانګه کې تاسو کوم ډول امکانات لري چې د مریضانو تداوی په سر ته رسوي؟ ډیره ښه پوښتنه وکړه. دلته نظر د مریض هغه حالات او هغه ناروغۍ ته کوم امکانات چې موږ لرو، هغه تشخیصي برخه کې فرض مثال لکه لابراتواري معاینات تقریبا تر 95% پورې اویلیبل دي، دلته ورته اجرا کیږي. همدارنګه که ایکس ری ته ضرورت شي، د زړه ګراف ته ضرورت شي، تلویزیونی معاینات ته پکې ضرورت شي، البته د داخله ناروغیو له اړخه، نو دا امکانات الحمدلله شته ده. خو ځینې داسې ناروغۍ په داخله کې شته چې هغه فردر دیاګنوز ته ضرورت لري، نو هغه بیا موږ ناروغانو وضعیت ته په کتو سره هغه مجهزو روغتونونو ته، مجهزو سنټرونو ته لیږو. بغیر د هغې نه نور دلته امکانات الحمدلله شته. تر ډیره حده پورې زموږ تشخیصي برخه کې مشکلات شکر الحمدلله حل دي، او هغه وړتیا دلته شته ده چې ناروغانو ته کار وشي مناسبه. ډیره مننه ډاکټر صاحب محترم. ډاکټر صاحب محترم، د تشخیصي معایناتو پاک لمنګ وغږیږو، آیا کوم ډول پروسیجر یا تګلاره شته د مریضانو د بستر لپاره؟ کنه او مننه. دلته چې لکه مخکې چې موږ د ناروغانو هغه انټروال د راتګ منسه خبرې وکړې چې په حدود د البته د داخله څانګې ته له 15 نبره تر 15-30 پورې مراجعه کوي، بیا هم د ناروغ حالت ته او د ناروغ وضعیت ته، د هغه د ناروغۍ هغه مسیر ته موږ الحمدلله ډېر پراخه ځای او ښه ځای لرو د ناروغانو د بستر دپاره. ناروغان موږ بسترو، ډېر صفا او تاقونه، د ناروغانو د پیوازانو دپاره ډېر مناسبه ځای. او همدارنګه د دې یوې خبرې یادوري باید وکړم چې د بایزید روغخان د روغتون تشخیصي برخه کې تقریبا لکه مخکې چې د فیس په رابطه تاسو یو سوال وکړ چې فیس څومره ده، د فیس د کموالي تر څنګ همدارنګه تشخیصي برخه کې بایزید روغخان روغتون ادارې هغه فیصله داسې ده چې 40% به په تشخیصي معایناتو کې او همدارنګه 50% د ناروغانو د بستر خونه کې، یا چې ناروغان بستر کیږي هغه د اتاق کرایه کې، په عامه ژبه یې که ووایم، نو دا تخفیف هم لري. او دا ډېرې ښې خوبیانې دي چې د بایزید روغخان روغتون د بستر څانګه فوق العاده د ناروغانو دپاره ختمه میږي. مننه ډاکټر صاحب، واقعا هم دا اقدام د ستایلو ده. ډیره زیاته مننه، ډیر مننه چې وخت مو راکړ، خوشحاله اوسئ. کور مودن. تاسو نن مننه شراغلې. قدرمن لیدونکو، متخصص ډاکټر صاحب زریالی اوریاخیل چې د بایزید روغخان مالیجوي روغتون د داخلي څانګې مسؤل و، د سره مو مرکه درلودله. موږ ته یاد بخش په مکمل توګه را معرفي کړ. د نورو بخشونو د پیژندلې لړۍ انشاءالله دوام لري، او په راتلونکي کې تاسو ته نور بخشونه هم در وپیژنو. د ملتیا مو نړۍ مننه.